سلام درنو لدونکو، تاسو له شمشاد څخه تاوده بحثونه ګورئ. زموږ د نن شپې باس سوله د سولې روانې خبرې، جګړه او د ولس اندېښنې د روان ګونګ وضعیت په اړه ده چې په پروګرام کې نن یوازې طالب ویاند ښاغلی ذبیح مجاهد راسره ده. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په خیر الله مجاهد صاحب، زه هم خپل سلامونه ټولو هیوادوالو تاسو او محترمو اورېدونکو لیدونکو ته وړاندې کوم. ښې شېبې درته مننه کوم مجاهد صاحب. نوې خبرې څه دي په سوله کې، څه روان دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، حامد و مصلی اما بعد. بلې، تر اوسه پورې خو د مذاکراتو او د سیاسي منډو ترلو هغه جریان موږ تاسو ته معلوم ده چې طبعا امیدونه شته چې پرمختګونه به ولرو او همداراز د هیواد د اوسني بحران لپاره د مسالمت امیزه حلاره پیدا بسی او زموږ له خوا نه په دې مورد باندې هڅې روان دي، تلاشونه روان دي او هیله امید هم دا ده چې ټول جهتونه سفیل دي او ټول دا حالات درکي او دغه هڅې سره ګړندۍ کو تو وسو کولای سي د هیواد دغه اوسني بحران لپاره د حلار او یو سالم لار پیدا. تازه د مسالې شورا مشر ډاکټر عبدالله ویلي چې طالبان نه باید فرصت له لاسه ورکړي. زموږ استازی هلته د میز تر شا ناست دي خو طالبان سوله نه کوي، باید دغه فرصت له لاسه ورنه کوي وایي. دا خبره باید وکړو چې موږ هم فرصت له لاسه نه ورکو، موږ تعهد لرو، ژمنتیا لرو او مقابل جهتونه هم باید فرصت له لاسه ورنه کوي. متاسفانه سي دي موږ سره مقابل داخلي جهتونو هغه فرصتونه ضایع کړي دي. دا اوس هم اوس باید موږ د ډېر پرمختګونو شاهدان وای که چیرې دوی فرصتونه نه وای ضایع کړي. کوم ډول فرصت مجاهد صاحب دوی ضایع کړي؟ لکه چی شي که څه یادونه وکړي، ځکه چې هغوی عملا تاسو په دې باندې تورنوي چې سوله نه کوي. موږ تاسې شاهدان یو چې تیر کال د هود میاشتې په لسم موږ تاسو یو تړون درلود د امریکایانو سره د اسلامي امارت لخوا په دوحه کې تړون لاسلیک شو. دغه تړون د حکم له مخې نه باید په یوه اونۍ کې د دواړو جانبینو لخوا 6000 زندانیان خلاصي وای. موږ تاسو شاهدانو هغه پروسه 6 میاشتو ته وغځېده، د یوې اونۍ نه 6 میاشتو ته. همداراز کله چې زندانیانو خلاصون تکمیل شو، د مذاکراتو د پیل کېدلو هغه شېبې ورسېدې، وروسته د اجنډا او ځینو نورو فرعي مسایلو له بحث نه د باندې مسایلو په سر باندې هم 80 ورځې ضایع کړې، تقریبا 3 میاشتې. نو دغه وخت خوشي د مقابل جهت باندې موږ هغه وخت مکررا غږ کړی و چې باید وخت ضایع نه کړو. مجاهد صاحب، دغه موضوع په اړه خو بیا دوی ویل چې دغه څه چې د تاسو غوښتنې وي هغه موږ ترسره کړلې، بیا تاسو د نورو بندیانو غوښتنې یا د تور لیست نه د مشرانو ایستل و چې دوی وایي چې مونږ پخوانی تاوده تر سره کړل. یوې خواته کراسو چې تاسو وایي دوی وخت ضایع کو، اوس بیا دوی وایي چې طالبان وخت ضایع کوي، نو تاسو د هغه تیر وخت یعنی غچ اخلي چې باید وخت ضایع سي که نه دوی ملامت دي؟ نه، دا د غچ اخیستلو مسله نه ده. موږ هم ضرورت لرو، افغانان ضرورت لري، هر څه زر موږ د پرمختګونو شاهدانو. د دې اړتیا ډېره ده چې د دوحې تړون هو بهو عملي سي. زموږ هر ګام د دې لپاره اوسي دوحې تړون یو ډېره مهمه وسیقه ده د افغانستان د خلکو لپاره، د ملت لپاره، د اشغال د پای ته رسیدو لپاره. هم دا ډول امریکایي جهتونه او بهرني جهتونه دلته ښکېل دي په جنګ کې د هغو دپاره، دا یو ډېره ښه وسیقه او ښه سند وسي باید عملي سي او دې ته درناوی وسي. یعنی تاسو وخت نه ضایع کوئ مجاهد صاحب، وخت حکومت ضایع کوي، موجوده حکومت. دا بحران داسې روان ده، ما یادونه وکړه 6 میاشتې یو ځل دوی ضایع کړې، 3 میاشتې بیا ضایع کړې، نو دا 9 میاشتې وخت خو دوی هغه ده ضایع کړ. اوس هم اسلامي امارت خپل پخوانه مذاکراتي جریان ته تعهد لري، البته دغه 2 ورځې ټیټه جګه سپ راځي. دا د مذاکراتو عقلیت کله به ټولو ته ضرورت پیدا کېږي، کله به یو اړتیا وي. زموږ د مذاکراتي ټیم اکثره غړي دا اوس شپو کې په سفرونو باندې وو، هغوی حضور ضروري و چې باید ورسېږي هلته به حاضر وي. همداراز او هغه سفرونه هم یو اړتیا وه مهمو مذاکراتي جریان لپاره، د اماهنګي را جمع کېدو او د خنډونو د موانعو د لرې کېدو لپاره یو فرصت و چې باید استفاده ځینې وشي. اما تازه د افغان حکومت استازي چې هلته په خبرو کې بوخت دي، دوی وایي چې
طالبان کله چې د اسلام آباد یا پاکستان نه راغلي دي دوی استازي وایي اصلا علاقه نه لري د سولې سره دا د دوی استازو خبره ده چې هلته دوی د سولې دپاره تللي دي نو وایي ځکه خو هغه خبرې چې باید د میز تر شا اوسي دوی په نورو هېوادونو کې کوي موږ ته نه اصلي موضوع نورو هېوادو ته تګ د نورو هېوادو په اړوندو مسایلو باندې هغو مسایلو ته تللي وو او کوم زموږ ایتان یا ټیم سه دوهې ته ستون سوی یم دغه د ښې ارادې او پرېکړې او اختیار او خو مشورو سره د اسلامي مرد مشرفو اړوندو مسؤلینو سره ستون سوی ده موږ له کومې خوا نه پیغام نه اخلو زموږ ټول هر څه د خپل مشرتابه او د اسلامي مرد د رهبري شورا او د امارت د مقام په لارښوونه باندې وي نور هیوادونو ته زموږ سفرونه هغه د نغو هیوادونو پر د اړوندو مسائلو د پاره وو او دا یو اړتیا ده چې د مذاکراتو د بریالي کېدو همداراز دلته د سولې د ټینګېدو دایمي سولې د راتګ دپاره د منطقوي اجماع او منطقوي ډاډ دا چې دوی وایي له دې مخکې چې پاکستان ته ولاړ سي علاقهمندي وه هغه برخورد هم ډېر سم و خو کله چې د پاکستان نه راځي د دغو استازو خبره ده البته وایي روحیه مکمله بدله سوې ده دا خبره زه نه تاییدوم دا موضوع د دوی برداشت به دغسې وي خو سم نه ده البته د دوهې تړون د عملي کېدو په درشل کې موږ کوشش کوو چې د دوهې تړون باید هر څه زر بشپړ عملي سي هغه نقطه کې ځینې نیمګړتیاوې لا ستاسې عملي سوي نه دي د تور لیست موضوع ده باید ډېره پخوا حل سوی وای د جایزو لیست موږ په مشرانو باندې جایزې کې ښودل سوي دي هغه مخکې له حل سوي وای د تړون په متن کې راغلي دي همداراز د دواړو جانبینو د زندانیانو خلاصون د مذاکراتو د پیل نه وروسته دوی میاشت باید تکمیل سوي وای دا هغه پورونه دي مقابل جهت لا پاتې دي موږ نیمګړتیا نه لرو له خپلې خوانه د دوی تړون فکس عملي ده د دوی اشاره د مسکو سفر ته د مجاهد صاحب چې وایي هغه غوښتنه چې ستانګزي صاحب وکړله چې ولسمشر غنی دي نه تر هغه وخته چې اسلامي نظام نه رامنځته سوي زموږ جګړه دوام لري دا هغه مسایل دي چې دوی وایي په مسکو کې نه باید سوي موږ سره په میز کې باید سوي وای دي دا خبرې دی ورسنۍ د سوال په ځواب کې سوي دي دا خبرې نه دي چې موږ کوم هیواد سره کړی دي یا د کوم هیواد پر رابط ولري هغه دی ورسنۍ پښتنه وایي سپانګزي صاحب محترم هغه ځواب کړی او دا واضح خبره ده چې دغه نیم میاشت چې دغه پروسه ځنډیدلې ده دا د مشروعي اداره د سیدي د خندوره ایجاد کړی دي د شپنی اداره هغه ول ورځ نه د تړون امضا سوي دي پر راضی نه خپل نارضایتي مخکره کړي خندونه ما چولي موانع ایجاد کړي تر اوسه روان دي او اوس هم د دوی الفاظ د ارګ د نزدې کړو الفاظ د ماوینونو الفاظ او وینا اوس هم د جنگ خبرې دي اوس هم لا فشافي دي اوس هم هغه د ټول د ناتو ځواکونه هم له شاه دي امریکا هم له شاه ولاړه او هغه خواني حالت کې ونې شکی باید حالت تغییر وکړي د دوی الفاظ باید ټول هیڅ به تاسو له ادرس یو لیک لیګل مجاهد صاحب تاسو له ادرس یو لیک استول سه امریکایانو ته د دې لیک جواب به څه وي د امریکا له خوا هغه د امریکا ولس مخاطب سوی دا او تاسو پیګس دغه د جنگ خاتمه هم د افغانانو لپاره ډیره مهمه ده او دا یو خو فرصت ده سالم استفاده ځینې وسی او د دوه تړون عملی کړئ سي دا د امریکای ولس ته مهمه ده او امریکای ولس هغه ولس د سیفشل کاله او یو بیګټه او به مفهوم جګړه کې ټکس مصرف سو ځمنه او وزل سو اقتصادي برباد سو او نړیواله اوتوریته او غیر سیاسي پوتنسیال هم تاسو فال لاندې راغی نو هغه ته دا مهمه ده چې دغه درکې موږ به دغه لیک یو ته پیغام واسطه او چې باید وضعیت درکې هغه خبرې چې یو خپل خانه کیږي یا غزین مشاورین چې جنگ طلب خلک دی کده چې د امریکای نوی ادارې ته غلطه مشوره ورکړي چې جنگ د دوام په اړه او هغه کړی او هغه ماته خولي جنرالان چې وخت په وخت جګړې د خبره کوي د امریکای ملت باید ونه غولي هغه باید درک چې دا جنگ دوی لپاره یو ناصر ده او که دوام ورکړي مسؤلیت هم دوی جوړیږي ستاسو ځواب به چې څه غواړي هغه به ترلاسه کړي د امریکایانو څخه دا نو د یو تر تعقل او برداشت او سیاسي او اراده پورې اړه لري دوی غواړي چې جنگ پای ته ورسیږي دغه مسقط کنټرول سی او دغه بیګټه جنگ ته دوام ورکړي نور نه وي امریکا حکومت باندې پاکسي نو یوازنې لار هغه دغه د دوه تړون عملی کړ لدی سره جوخت بیا نیویارک ټایمز وایي چې جو بایدن د امریکای نوې ولسمشر په افغانستان کې لار اړخ سره بلد ده د پیګچ په افغانستان کې د غورستي سولې پاړه څه فیصله وکړي یعنی د چا نه اوري هغه څه چې دی ورته مناسب ښکاري فیصله کوي نو دغه فیصله به څه وي چې اوس وایي چې توافق هم ارزیابي کوي
دا به ولیدل سي د بلدتیا موضوع به مو ارزول سي. طبعا باید دوی بلد سوي د افغانستان د قضیې سره شل کاله تیر سو جګړه کې او مفهومه جګړه بې ګټې جګړه تماس ولا مصرف ګټه تر اوسه نه ده رسولي. باید دې وضعیت سره تناب جو بایدن تاسو خوشبینه یاست جو بایدن فیصلې ته مجاهد صاحب تاسو خوشبینه یاست که اندېښنه لرئ؟ موږ نه خوشبینه یو نه اندېښنه لرو. موږ په خپل اړخ کې تصمیم لرو، اراده لرو او ښه نیت هم لرو. که څوک تړون عملي کړي په تعهداتو باندې عمل وکړي موږ حتی ته تعهد لرو، ژمنتیا لرو او په وعدو باندې وفا لرو. او که څوک تعهد زیان واړي او نقض وکړي بېله د خپل هېواد او د خپلې ازادۍ او د استقلال ساتنې ته قرباني تمامه دی. یو بل موضوع چې په دغه لیک کې غوښتل شوی چې امریکایي ځواکونه دې ټول ووځي له افغانستان څخه، که چیرې ونه وځي د تاسو نظر هم دا دی چې جګړې ته دوام ورکوو، او تاسو دا اطمینان هم ورکړی دی چې که ځواکونه ووځي بهرني ځواکونه له افغانستان څخه افغانان په خپل منځ کې سره جوړیږي، دغه تضمین تاسو ورکولی شئ چې افغانان په خپل منځ کې سره جوړیږي؟ یو موضوع خو داسې دی، بهرني ځواکونه وتل حتمي دی او باید ووځي. دا د افغانستان د خلکو حق، خپل هېواد کې هېڅ بهرنی نظامي ځواک واسکر ونه لري او زموږ امنیت زموږ جوړېدل زموږ دا خو بهرنیو پرې ارتباط نه لري، باید هم دوی به ارتباط ورنه کړي. لکه موږ په نورو هېوادونو کې داسې مداخله نه لرو، ځان ته حق نه ورکوو چې هغو په هېواد کې د څه روان وي، څه نوي جنګ د پرېږدي که قطه کې زموږ په هېواد کې هم باید څوک مداخله ونه لري. دا حق موږ چا ته نه ورکوو او موږ دا ډاډ ورکوو چې افغانان درک لري له وضعیته، او که چیرې دغه بهرنی سپورټ نه وي یا د بهرنی تمویل نه وي چې جنګ دوامداره ساتلی ده او د کابل اداره اوس هم غورځي همدې حمایت پاتې کړي. تېر ورځ یو د ناټو یو جنرال ته په دې باندې ډالونه ورکړه، د دوی په نفه بمباري سوې، د دوی په امتداد د قدرت دپاره کار کړی. نو که چیرې دغه روحیه موجوده نه وي جنګ په پای ته رسېږي. دغه خلک چې له پردي خوا نه دلته دسانسي دي، هغوی د دې ملت نابز خلق نه دي، د منځ او د متن خلق نه دي، خلک د متن او د تصمیم خلک دي، افغانان دي. واقعا په دې ملک زړه خوږیږي، هغوی بېله شکه فکر نه کوي. مجاهد صاحب، د بهرنیو له تګ له موجودیت نه د دوی تګ به افغانستان ته خطرناکه نه وي ستاسو په اند؟ هېڅکله نه ده شکل سه افغانان جنګ ناورین ولي دغسې ناورین په هېڅ نه او بل جنګ کې لیدلی. او یادونه باید وکړو چې اوس هم دا جنګ دوامداره ساتلی، بهرني حضور ساتلی. د بهرنی حضور نه وي، سپورت نه وي، د یو اړخ تمویل نه وي. چې په مستقیم ډول مجاهد صاحب، فرض کړئ چې په مستقیم ډول بهرني ځواکونه ووځي، اما د دوی استخباراتي حضور به خطرناکه نه وي له دې نه چې مستقیم ووځي؟ که چیرې د دوی عساکر وي، دا ویره به موجوده وي چې زیان ورته ونه رسیږي، اما که هغه نه وي دلته به افغانان په خپل منځ کې د جګړې قرباني کیږي. دا خو د افغانانو داخلي مسایل، افغانان باید درک ولري جګړې قرباني نه شي او د تېر تمویل او شرکتونو باندې باید ونه نازي کې د خپل هېواد ستونزو ته متوجه شي. افغانانو کې به دا درک لا قوي شي، هغه ارامي کوي، هغه جهات جنګ ته خوشحاله، هغه جهات سلام ته اشغال غواړي، هغه دغه فکر باید بدل کړي. دا مسله یا افغاني ده، باید افغانان په افغاني فکر حل کړي. که دغه موضوع ته لږ زره عمیق اشاره وکړو، مجاهد صاحب، که لږ وړاندې ولاړ سو، دغه موضوع چې نن تاسو وایئ چې بهرني ځواکونه باید ووځي او دا تاسو جدي شرط هم ده، له دې وړاندې د ډاکټر نجیب الله د حکومت پر وړاندې د استاد رباني نه هغه وخت کې مجاهدین وو چې د دوی اصلي غوښتنه هم دغه وه چې شوروي دې ووځي موږ سوله کوو. که مو په یاد وي، جهادي قومندان احمد شاه مسعود یو لیک استوي ډاکټر نجیب ته، وایي چې شوروي وباسه موږ سوله کوو، ولی هغه ورته وایي چې که چیرې شو زه خو به دا کار وکړم، خو که نور هېوادونه راځي څلوېښت او بیا دلته جګړه یې، تاسو به تضمین راکوئ؟ بیا بالاخره هم دغه کار کېږي، شوروي وځي، ډاکټر نجیب وایي چې اوس راسئ، نو دغه د هر څه چې ما ویل هغسې وسول، اما د دوی ځواب نه راځي. بل اړخ ته یو بل مثال که زه ورکړم، جهادي رهبر حکمتیار صاحب هم دا خبره کړې وه چې تر هغه وخته زه وسله نه ږدم څو بهرني یو بهرنی عسکر په افغانستان کې وي، او فراشوټي رئیس جمهور نه منم. په دغه وو رهبرانو کې چې هر یو راځي ځان د کاندید کې، زه حاضر یم چې هغه ته رایه ورکړم. په دغه درې شرایطو کې اول خو ګوره، په دغه وو رهبرانو کې دوی په خپل منځ کې سره وویل، هغه هم د اسلامي حکومت په چوکاټ کې. دومه خبره، فراشوټي رئیس جمهور دی دغه په واک راغی، دلته د افغان حکومت سره یو ځای سو. همداسې د بهرني ځواکونو په شتون کې دی راغی، دا هغه شرایط و چې خلکو ته تضمین ورکوه. ولی هغه متل دی، وای مار چې چلی له پړي نه ډارېږي، فکر نه کوو چې بیا به هم خدای مکړه د دغسې وضعیت سره مخامخ سو.
نه موږ تاسې شعور لرو باید دقیق متوجه سو مسایلو ته. د کمونستانو په وخت کې د عجیب حکومت د مجاهدینو راتګ دا یو ښه ګام و، د فتحې ورځ وه او هغه یوه صفحه یې واړوله چې توره دوره وه او کمونیست دوره وه، هغه لرې شو. دا بیا جلا موضوع د تنظیمونه مخکې له وخته داسې جوړ شوي وو چې اتحاد یې په خپل منځ کې نه درلود. مختلف تنظیمونه اجتهاد په سر کې له لپاره موخه سي وو، وروسته زیان دا واړو چې یو تنظیم مشر بل تنظیم مشر نه ومانه، برداشت او تحمل یې ونه لره. میدان د جنګ او بوسکش میدان په کابل کې جوړ او هېواد هم بربادي ته سوق کړ. اوس مبارزاتي اړخ دغسې اختلافات نه لري. دې مسلې ته موږ د خپلې مبارزې په پیل کې متوجه وو، ځکه له دومره تسیسو استخباراتي فعالیتونو سره سره زموږ صف تر اوسه پورې متحد او ټینګ یو واحد پاتې ده. دغه صف چې واحد ده، دا هېڅ کله په خپل مابین کې چا سره کشمکش نه لري. نو که چیرې دغه حالت تعویض کېږي، بدلېږي، هېڅ کوم داسې چیز جنګ کړو کېږي. یوه مسله بله مسله دا ده، که چیرې هغه جهتونه چې د خپل کال د اشغال په څنګ کې پاتې دي، هغه جنګ ته زړه ښه کوي، هغه اوس هم په جنګ کې ولاړ دي. نن تاسو هم راوځي یو قیصار ولسوالۍ ته یو نمایشي تګ و، جنګ ته ولاړ ده. د کابل ادارې په معاون په صفت باندې امرالله هغه د جنګ خبرې کوي، اخبارونه ورکوي، دا خو اوس هم په جنګ لګیا دي. دوی حالت تغیر نه کوي، بهرنی سپورټ له دوی تر نه دا خلک دا موږ معلوم دي. دا هېواد له دې داورې نه خلاصېږي، زر خلاصېږي. او بل حکمتیار صاحب موضوع د حکمتیار صاحب نه باید ویل او څه وسو می مړه پاتې چې قیاس د سیمه واحد رهبری او داوړې تصمیم لرو، او زموږ مبارزه د ډیرو لوی قربانیو محصول ده. موږ به د هغه سي حشرات په حال کې راځو چې هیوادنه استقلال هم یقیني سي او په افغانستان کې بشپړ سوچه اسلامي نظام راسي، ټول افغانان واحد نظام کې راټول بیرته راګرځو. موږ سره پاتې شئ. یو بل خبره چې بیا هم دغه موضوع تر اعظم راځي چې جزئیاتو ته ولاړ شو، تر څو دغه حقیقي موضوع را برسېره سي، چې هغه څه چې خلک اندېښنه لري هغه باید حل سي، د خلکو تشویشونه هم دغسې دي. تاسو وایئ چې موږ افغانان په خپل منځ کې سره جوړېږو، اما عملا موږ ګورو چې ستاسو له راتګ سره دلته نور جهتونه چې هغوی ځان لومړی مقاومت ګڼي وایي چې موږ آماده یو چې دوهم مقاومت جوړ کړو، دوی ځان بریالي بولي په دغه برخه کې. دا څنګه تاسو ته اعتماد لري یا تاسو ډاډ ورکوي چې عملاً هغوی جګړې ته تیاری نیسي؟ افغاني رهبران جهادي او بل سره جګړې اختارونه ورکوي. تاسې بابا په یاد وي چې دغه خلک چې اوس د جګړې خبرې کوي، دوی په جګړو کې امتحان له موږ سره ورکړی، او د جګړې اصطلاح او د جګړې دغه ترمینالوجي باید دوی نور استعمال نه کړي. ښه دا داسې ټول خبره اوس یو بل تحمل خبره وسی او د پټاش خبره وسی. موږ جنگ زر نه ده، جنگ نه خوښو. موږ د نقطه پروتو د دې د پر ځای ته جنگ موږ امن راولو. دا سه جنگ په موږ تحمل کې دا جلا موضوع ده، ولی پر اوسنۍ وضعیت د خپلې ځواکونو وجود یقیني دلته پاتې سي. دا وضعیت دوام هم کوي، قوت هم پیدا کوي، او که بهرني وجود هم نه دغه موضوع یو تشویش ده. چې جنگ په خپل کمزورۍ کې جنگ په پټاوي لیول کې هم دغه د تاسو د راتګ اوازې او دلته مقابل لوري چې تاسو سره مخکې جګړه کړې وه، د دوی د جګړې آمادګي او یو بل ته اختارونه، دغه خپل یو تشویش ده چې ستاسو تضمین تر سوال لاندې راولي. چې تاسو وایئ چې موږ تضمین ورکوو چې افغانان جوړېږي، ولې عملاً هلته ګورو چې دوی آمادګي جنګ ته لري؟ موږ دا تضمین چا ته ورکوو چې موږ وایو افغانان جوړېږي؟ په افغانستان کې متاسفانه ځینې داسې کړي لرو چې په بیل اسو کې او یا شخصي اهداف ورلغاړي دي، نمو نشان او ارګا بارګا ور لګاړي دي. تبیر استي به خپل مقاومت په واحد یو کې چې هغه خپل حالت په پخا ورکی، ولې یو څه د افغانانو د ولس تصمیم ده، هغه ته څوک تغییر نشي ورکوي. موږ د ولس اراده لزان تر لرو، د ولس ملاتړ لرو، د دغه ولس استریام لزان سره ستا ولس شل کال په بوتان کې ستای سوی ده. نور د دسې مفسدو کړیو او دغه جنگ وختونکو کړیو نه تابع کیږي، چې هغه به وخت خلک لشکرکشي به کول، خلک به مسلک نو خلک به جنگ کول، د قوم په نامه، د سم په نامه، د مذهب په نامه خلک دا اوس هغوی همدا خبره کوي. مجاهد صاحب چې موږ ریښه لرو په ولس کې، له موږ سره خلک دي، ولس دغه څه غواړي، ولې تاسو وایئ چې ولس دغسې یو څه غواړي؟ دلته اوس خلک څه باور وکړي؟ نو ولسي شعور ډېر لوړ شوی ده. خاص یو وخت سره ولس وو، یا دوی هغه آینه کې ځان ویني، هغه وخت جلا وو. هغه وخت دوی دغه فولونه ډېر نه وکړي لکه دا شل کاله کې چې معلوم شو. دا شل کاله کې ولس ټول خلک وپېژندل، خپل هغه خلک وپېژندل چې ځان ته یو وخت په اصطلاح باندې مشران بدل، اوس په بلډینګونو کې ناست دي، شاته هغه شاته خلک ټول هغه فقیر او مسکین او بربادو تباه.
دا خلک اوس وپیژندل شول. بل داسې د یو خارجي حمایت په صورت پیشوال طرفداري وسوه د هېڅ افغان ضمیر نه قبلوي، د دوی پلویان هم نه قبلوي. دا شی چې د دوی مشرانو لار ځان ته انتخاب کړه اوس دوی منفور شوي دي. ښه دا ده چې دوی په د ټولو جنګ غوښتونکي نظریاتو باندې له سره کتنه وکړي، تحمل ته راشي، د افغانستان د خلکو هیلې امیدونه چې اسلامي نظام ده هغه ومني، دلته ارام ژوند دپاره بستر برابر کړو. او د یوه بله موضوع په همدغه جریان کې دا چې د ډاکټر نجیب له حکومت نه وروسته د استاد رباني په مشرۍ اسلامي حکومت رامنځته کېږي، او دوی ویل چې موږ نور جګړه نه کوو. داخلي جګړه رامنځته سوه تر دې حده پورې چې د خلکو ناموس له زیان سره مخامخ سو، د خلکو مال هر څه لوټ سول. ولې همدغه طالبانو چې راپیدا سول یا دوی ظهور وکړ او د دوی دغه ګډوډي دا ټولو چې په خپل منځ کې سره جګړه کول ټول یوې خواته سو، ولې بیا هم هغه حقایق معلوم دي چې تاسو پسې واخیستل. اما اوس موضوع دا دی چې بالاخره دوی بیا هم د موقت حکومت خبرې له همدې ادرس نه کېږي. همدغه اشخاص نن وایي چې باید ولسمشر غنی نه یي، تاسې هم وایئ چې ولسمشر غنی دی نه یي، سره له دې چې لوی ملا صاحب دوی ته د شر و فساد نوم ورکړی و، د دوی په مقابل کې د دوی دغه ناخوالو په مقابل کې طالبان را پیدا شول چې بالاخره دوی ولاړل. نن څنګه له دوو ادرسو نه یوه خبره رامنځته کیږي؟ یو شی باید ووایو چې پخوانی حالت باید موږ تکرار نه کړو. مقابل جهت هم کوشش باید دا جنګ مخالفت موږ د یو حالت تکرار نه غواړو، له چا سره هیڅ باندې د جنګ دوام نه غواړو. ټول دې ته راټولو چې افغانستان کور ده، هر څوک په هر مهم ده، او ټول افغانان حقوق لري. دلته یو مقتدر اسلامي نظام چې هغه د ټولو غوښتنه ده، مبارزو د ستړیو محصول ده، هغه راځئ ومنو، هغه باندې ټینګ ودرېږو. دغه ټول جهاتونه دغه دې په چې تکرار وکړو، باید زده کړه وکړو، باید درس واخلو، بیا هغه لار ونه نیسو. ناکامه لارې چې بیا د منډه تمامېږي، د شکست تمامېږي، هغوی موقت حکومت په وار وار د دې خبره کړې چې موقت حکومت باید رامنځته شي. ولې تاسو رد کړې ده د ولسمشر غني لرې کېدل؟ هغوی هم غواړي، تاسو هم وایئ چې باید لرې شي. اصلي موضوع دا ده د موقت حکومت خبره موږ نه ده کړې له چا سره. موږ یو واحد قوي دوامدار مقتدر حکومت غواړو، ځکه افغانستان جګړو دومره پاشلی ده او دومره ضعیفه کړی، دومره هغه وران کړی ده. سید نور د سیاسي تحولاتو هر ورځ د تشوګیر او د سیاسي سو معاملو یا معاملګرو تاب نه لري. د دې هیواد سرمایه نور بیا یو څوک راسي، بیا یو څوک لاسي، بیا غلا کی، بیا چورت، د دې تاب نه لري. دا ملک دې ته ضرورت لري یو مقتدر اسلامي او امین حکومت، امانتدار حکومت د خلکو د دردونه پټي کی، زخمونه پټي کی، او علاج وکړي. دغه ته ضرورت لري. دا باید ټول الخونه درک ردی نسخه دلته عملی نسی. موږ د موقت حکومت غوښتنه خبره نه ده کړې. موږ د دوامدار قوي نظام غوښتنه کوو چې هغه به اسلامي وي، هغه زموږ نسخه ده. امیر عبدالرحمن خان خپل زوی ته چې د ځای ناستی و وصیت کوي چې په عدالت کې به ته په خپل اولاد هم رحم نه کوي. نو کله چې باید عدالت داسې اوسي چې په خپل اولاد هم رحم ونه سي، تاسو مخکې د دې اشاره وکړه چې دلته ټولو هر څه کړي هغه باید یو څه هیر سي. اما دلته ولس عدالت غواړي. هغه څه چې دلته رامنځته سوي که تاسو له هغه ډلو سره ګډ حکومت جوړوئ، خو بیا هم هغه عدالت نه سنو. یادونه باید وسي چې د امیر عبدالرحمن خان دور نه ده، اوس جلا وخت ده. دا وطن څلوېښت کاله کېږي جنګ پکې روان ده. موږ بیا هم د هر چا په تله راخلو او اعمال تلو، طبیعي خبر ده چې دلته به بیا هم د مناقشو، جنجالونو، جنګ هغه اسباب زیاتېږي. بیا به هم د موږ ملک د جنګ سره مخامخ کېږي، پردیو دسیسو ښکار کېږو به. که دا داسې د یعنی یو لنډ مهال وخت دپاره ملک او هېواد ته فرصت ورکړ شي، د دغه فرصت نه په استفاده دا ملک ته ارام ساه واخلي. اوله مسله یې دا ده چې اشغال پای ته ورسېږي. دا بهرنی وجود په هر صورت د چا د منلو وړ نه دی. یو دومه مسله دا ده چې داخلي اختلافات کنار کېښودل شي، خلک په یو واحد نظام باندې راټول شي. هغه د اکثریت د خلکو غوښتنه ده، او زموږ د اسلام او د ارزښتونو او د معتقداتو تقاضا ده. باید دغه نظام ټول راټول شو، هغه ټول اړخونه په هغه نظام کې ځان هم کتلی شي، پرې کولی هم شي، مرسته ورسره کوی شي. هغوی واک غواړي، هغوی خپله فسادي واک غواړي په حکومت کې. مجاهد صاحب، هغوی که راځي تا سره غواړي چې خپله برخه ولري په حکومت کې، تاسې ورکوئ بیا؟ یادونه خدا ته چې موږ مقرره ویلي چې موږ داسې یو نظام غواړو هغه کې ټول خلک ځان وویني، هر څوک له حقه محروم نه وي، او یو هغه حقوق دي چې حقوق العبد دي، بنده په بنده باندې حق پاتې کېږي. هغه موږ هم آماده یو چې خلک ابدي واوسېږو،
محکمه کې معذوری په هر جګی نور جهاتونه باید بندگانو حق څخه چا نه خړل هغه باید وګار تاسو هغه حق الله یا هغه سیاسي اخر اړه لري وخت امیر معافیت صلاحیت لري ناغونو باید ساده وکړو افغانان افغانستان نن تر هم ته ضرورت لري ته ضرورت لري نن د سپینې تورې ورځ نه ده د تللو ورځ نه ده د درګذشت او د تحمل ورځ یوه بله خبره چې هماغه مقابل لوري چې نن د جګړې امادګي لري او تاسو غږ پې کوئ چې راسئ دا د جګړې وخت نه دی موږ باید په ګډه سره د افغانستان بقا دپاره کار وکړو هماغه چې په وار وار اوس مختار ورکوي چې موږ په اول مقاومت کې طالبانو ته ماته ورکړه بیا مو اماده یو چې په دوهم مقاومت کې دوی ته ماته ورکړو تاسو له هغې سره تقریبا علاقهمندي لرئ چې باید په یو حکومت کې ورسره یوځای اوسئ ولې ولسمشر غني سره نه چې دی باید له واکه لرې سي آیا د تاسو په نظر د هغه ضرر افغانستان ته زیات وکړ د ولسمشر غني هغه څوک چې د امریکایانو په سر کې دلته راغلی دی او فکر امریکایي ده او امریکایي ایډیالوژي او باورونه لري هغه موږ ته په هر صورت باندې د زرو کالو دپاره هم ضروري ده هغه د افغانانو دپاره یعنې هېڅ د منلو وړ نه ده که هر څوک وي پردۍ نسخه څوک دلته امریکي له پردۍ مفکورې سره هغه ټول خلک پېژني هغه د دې ملک د بربادۍ دپاره راغلي دي پردي جاسوسان دي او هغه خلک دي چې د مخالفتونو له وجې جنګ کړی موږ سره به مخالفت وزن به کړي ولې افغانان به وي هغه د دې خلک د دې هیواد خلک دي په دې هیواد به ممکن خو به داس کې عقلن د دې هیواد ثبات د ځان د ژوند لپاره به مغواړي هغه د سانسي خلک هغه دلته پر هم نه لري هغه خپل کار کوي هغه په دې ګمار لسوي دي استخباراتي اجنټان دي خپل بکس سره بیرته دا خلک د افغانستان د یعنی مجاهد صاحب متحد نه دي تر هغه پخوانیو چې تا سره جګړه کړې ده او په دا اتلس کاله کې اوس هم د جګړې امادګي تاسو ته لري تر هغه دغه اوسنی ولسمشر غني خطرناکه ده یادونه وکړو چې باید هر هغه څوک چې د اشغال ته څنګ پاتې شوي دي د هېواد په ګټه نه و دا د هېواد په زیان و ولې اوس هم که هر څوک زموږ په مقابل کې واقع دي په خپلو تېرو باندې اعتبار خو نه کړي د سولې او د امن او د دلته د اسلامي نظام منلو ته اماده سي په دې اشغال د خپل د نجات لپاره وسیله و نه بولي هغه د دې هیواد په ګټه تلل اسلامي نظام یادونه مو وکړل راځي چې په دغه باندې باس وکړو اسلامي نظام خو موږ په نړۍ کې اسلامي وادونو کې اسلامي نظامونه لرو یعنی د تاسو په چا سره ورته والی ولري څنګه یو اسلامي نظام یو حکومت اسلامي نظام افغانان پیژنې موږ علما او دانشمندان او پوه خلک لرو پروفیسران لرو دلته علماء کرام لرو خبره لرو او اهل فقه لرو دای په سره کې مې دي خپل نظام هغه پړه به راباسي دی باندې متاسفانه په نړۍ کې مثال ځکه نه څنګه ورکوي اوس نړۍ لدا سه نظام متاسفانه بیا وایم چې خالی ده ما هغه سه هیواد چې بشپړ اسلامي نظام پکې حاکم یې موږ په سمپل کې نه لرو وړاندې په هر صورت افغانان په هر شي کې متمایز دي مبارزه مو ډیره وګداده ده ستړي مو ډیره وګداده ده بل ځان کوم ملت سره ځان نسو قیاس کولای خپل اصول لرو دلته شریعت شته اسلام شته فقه موجوده ده علما کرام هم شته پوهان لرو یغو په سنجش او په ناست او په تفاهم سره داسې یو نظام په افغانستان کې خلکو لپاره نسخه وي د دې مرض او رنځ او جنګ د حتمې لپاره علاج وي هغه نسخه د موږ دپاره د منلو یعنی هغه حکومت چې هغه نظام چې اسلامي تاثیر رامنځته کوي شورا به وي د شورا په راس کې به رهبر وي رهبر به لوی فیصلې کوي ولې ولسمشر به موجود وي دغسې یو څه دی دا به نو د مذاکراتو په نتیجه کې افغانان د خپل تصمیم ته بوتي هلته به موږ وګورو مخکله وخت موږ نه غواړو یو طرفه وړاندیز کړو یا یو طرفه نظر تحمل دا به ښه ده چې مذاکراتو په جریان کې منتظر اوسي چې بین افغاني مذاکرات بریالي کېږي دغسې یو حالت به موږ ته راځي چې ټول ته د منلو وي اما یو طرح چې لاس په لاس کېږي تقریبا ګورو چې هغه د ایران د اوسني موجوده اسلامي نظام کاپي ده هماغه رقم دلتم وای چې تاسو غواړي څومره تاسو د خبره منی هغه تر هم پورې اړه نه لري رسنو موږ نه معلومات مخکې مغختي او موږ رات کړو موږ داسې کوم طرح ته رسو پورې نه لرو تدوین یو د باندې استلی وی او بلان کړی می هر صورت نظریه ځان سره لرو سوچ لرو فکر لرو هغه په مذاکراتي جریان کې مطرح کیږي اتفاق په راځي د اړخونو او هغه بیا منل کیږي او اعلان کرا سو د ایران موجوده اسلامي نظام ته دغه خداشاهي نظام تاسو ته معلومه ده چې سره ډول لمن زو لاړه له خمینی سره رقم رامنسته سو چیرې تربیه سو بل اخر دغه نظام چارا اوس دوی ته نن دوی د شیعه مذهب او رهبری کوي په ټولو وادونو کې کچیر کاپی د دغه سیو نظام په افغانستان کې فکر نه کوي او نوې جنجال به په سیمه کې رامنسته کیږي موږ نه دی ویل چې موږ له چانه کاپی کوو دلته کاهیان دغه یو څه وو سي
ایرانی حکومت جوړ شو د ایران د شرایطو په نظر کې ول سره جوړ شو. تاسو پیګه هر ملک له بل ملک نه متمایز او متفاوت ده، سرحدات سره جلا دي، فرهنګونه جلا دي، خلک سره ژوند کې دي، فکری برداشتونه بیلابیل دي، معتقدات بیلابیل دي. نو موږ نسو ویلی چې د هغو غوندې به موږم جوړېږو. اصل افغانستان خلک د خپلو باورونو په چوکاټ کې، د خپلو غوښتنو، د خپلو ضرورتونو په چوکاټ کې، د خپلو اړتیاو په نظر کې نیولو سره نظام ته ضرورت لري. او د افغانستان سطح نظام او د افغانستان د خلکو او د افغانانو دپاره یعنی دغسې یو څه نشته. تاسو مطمئنه یاست هغه څه چې ګنګوسې دي یا ځینې خبرې کوي چې دغسې یو حکومت دوی غواړي؟ زه فکر کوم دلته به د خلکو برداشتونه متفاوت شته. برداشت څرنګ سوی ده د ایران د اسلامي جمهوریت له کوم اړخه دوی څه رقم برداشت کړی، ځینې شیان مشترک دي په اسلام کې، مشترکات وجود لري. کېدای شي ایران کې مې کېدای شي موږ هم ولرو، دا خلک عام خلک د دې شي تفاوت او تفکیک نسی کولای. دوی وایي چې فقط فرق دا دی چې هغه به شیعه مذهب اسلامي نظام دا دی سنی مذهب دا به دی وی نوی لوب پایل وی چې د جنگ د خاتمه په ځای به یو نوی جګړه رامنځته کیږي. نه، اسلامي نظام هیڅ کلم جګړه نه رامنځته کیږي. هغه نظام هر په یو جګړه رامنځته کیږي. وخت کمونیزم دلته جګړه شروع کړه، وخت کپیټالیزم په مخوړی. اسلامي نظام د افغانستان د خلکو د روح غوښتنه ده، او د دې خلکو په رګ او وینه او په هغه رګ رګ وجود لري. هغه د خلکو خپل تقاضا ده. پردوی نسخو نه موږ ډډه کوو، موږ چا نسخه هم درته نه عملي کوو. هغه څه چې افغانان خپل اسلام نه درک لري، خپل پوهان لري، په شریعت او په اسلامي اصولو باندې پوه خلک لري، یوه د برداشتونو په چوکاټ کې به موږ نه. اما تاسو یوه خبره وکړه مجاهد صاحب، چې په نړۍ کې اسلامي وادونه یو هم پوره نه دي په اسلامي مسایلو، که چیرې کاپی کیږم دا هم غلطه ده. یعنی هغه څه چې متفاوت دی داسې څه تاسو ته اوس نشته چې خلکو ته ډاډ ورکړي چې دغه کاپی نه ده او د نورو اسلامي نظامونو تفاوت لري له نورو نه؟ موږ خلک له دې نه هېڅ تشویش نه لري. کوم سوال چې تاسو بل هېواد یا کاپی راځي یا نه راځي، افغانان ته چې اسلامي نظام څه رقم نظام دی، موږ علما لرو، په هر مسجد کې دیني عالم ناست ده، هر یو جامع مسجد کې یو خطیب ناست ده، علما لرو، هغه نه تاسان افغانان ځان پوه کولی شي په یو ساعت کې. دغه تشویش صرف یو خاصه کړۍ لري چې هغوی غواړي دلته غرب کړی نهادینه سي او د غرب سیستم دلته راي. هغه خلک دا تشویش علما په افغانستان کې علما هم ویلي، یو شمېر ګورو عملا په باسو کې هم کینی چې وایي دغه نظام جمهوري اسلامي ده، صحیح ده لیک به مشکلات لري و مشکل به حل کړو، هغه راسي په ګډه سره، هغه څه چې نه دي عملي سي ولې نور خو اسلامي ده. نو دا خو یو څو نفره بس خلک د دغه نظام نه معاش اخلي، هغه به دا خبره کوي. کوم خلک چې معاش نه ځینې اخلي، مستقل او آزاد خلک دي، هغه خو سره جنګیږي. نیم نه زیات ملت په جنګ سره اخته ده. هغه جنگ بیا څوک کوي؟ دغه مقاومت چل کاله بیا چا وکړي؟ دا زمن شهیدانی یې او دا قربانی ورکړي، دا بیا څوک دي؟ خبره اساس نه لري. هغه خلک چې معاش خواره دي، هغه خود خپل حتی دوی د دې چیلنج ورکوي. مجاهد صاحب، چې موږ حاضر یو مناظره وکړو، چې راسي دغه اسلامي نظام په اړه موږ سره جاره بحث وکړي په اسلامي مسایلو باندې. دوی د مناظرې صلاحیت نه لري. یو څوک د امریکای شهامکانو شهامکان په توګه هغه نظري صلاحیت نه لري. مناظره به سره هغه پوهې له سره سره چې څوک د اشغال تر څنګ ولاړ وي، معاش یې خوري او سولې ته یې ناستې خوشحاله وي، هغه سره مناطقه په چې هغه ته د اسلامي ارزښتونو اصلي معنا نه لري. هغوی خپل مات او نزده کېدل ورته مهم دي. موږ وخت نه ضایع کوو چې سره افغانان پوهېږي چې دا خلک څوک دي. دغه پوښتنه له هغوی څخه سوې ده مجاهد صاحب، چې همدغه د تاسو له ادرسه څه چې دوی ته ویل کېږي دا له دوی صحیح وایي؟ صحیح ده که په موږ دغه تور پورې کېږي چې موږ معاش خور یا د نورو یو، ولې اسلام خو هغه څه چې موږ ته راښودل یا په اسلامي مسایلو پوهېږو د اسلام په اساس جره بحث کوو؟ نو که په اسلامي مسایلو پیدا په اول ورځ به ولې غلام کېده؟ د امریکې یو پری قوت راځي اسلامي ملک لاندې کوي، ته دغه په څنګ کې ولاړې په اسلامي مسایلو پوهېږي؟ دا پوهه نه ده، دا ناپوهي ده. بله موضوع چې دلته د هدفي وژنو موضوع ده. په دغه هدفي وژنو کې خو حکومت هم ویلي چې طالبان لاس لري، خصوصا د ولسمشر لومړی معاون امرالله صالح او یو شمېر نړیوال هم تاسو په دې ګرمۍ چې تاسو لاس لري او تاسو په وار وار دا موضوع رد کړي که تاسو نه یاست څوک دي چې دغسې وژنې کوي؟ ډېر واضح سي ووایي، په خپله د کابل ادارې مرستیال امرالله صالح د دې تر شا ولاړ ده، ځکه خپل واورې د بام نه راغلې موږ په پامې راچ. دوی په خپله یو ډېر خطرناک جوړ کړی، داسې استخباراتو په څلوېښتم ریاست کې وڅانګه دې ته فعال کړې وه. مدني خلک نښه کې، یو ژورنالستان نښه کې، یو بدبیني او بد ذهنیت
د مو په وړاندې باندې ایجاد کی او نړیواله توجه ځان ته راوړي او یو نو د تبلیغاتي استفاده د موضوع نو هغه پروسه په مخه چولې د روان دي وژنه په حال باندې کم مختصي کوس کې کوم عام ملکی خلک چې تاسو په تعصب خوده لای غندل يم دي راتلم دي بیا امر ده دا د موږ ثابت نه ده ملکی خلک افغانان دي مسلمانان به وي هغه وژلې څنګه جایز کیږي چاته متاسفانه چې په هیڅ سم باندې نه دي استخباراتي وژنې کوي بیا تور په موږ راړي د موږ ویډیو وړاندې کوي تازه یو بل ویډیو وړاندې کړي دا چې هغه تاسو له ادرس کوي چې دغه د موږ شخص نیولای ده تاسو ته پیږي چې په منطقي لحاظ باندې یو څوک پلاس تړلې یاته کینې پولیسه او هغه د شکنجو لاندې ستوره هغه کوم کې کیمرا ورته ونیسه باید یو ځان غولولې چې د ملت نه سي غولولې څوک سي آزاد لاس کوي او هغه شارې منتي نه وي هغه کله کولې سپینې خبرې وي زمونه باید وکړي چې تورونه او داسې ډرامې خلک وسپله دي اوس خلک دي قابلیت لري راتونه باندې چوریږي او بیا دغه مجاهد صاحب غږ مقاطع وصل راځي اوریز ما غږ او زه غږم اورم اوس په سمسو باندې و سمسو بیرته دغه تر اعظم د دې القاعده موضوع ته ملګر ملتونو تازه ویلش طالبانو له القاعده سره خپل روابط نه دي قطع کړي او افغان حکومت هم ویلی و چې دوی روابط لري یو خبره خدای دې سي دي القاعده شتون په افغانستان کې اوس نسته د مورید باندې کله 2001 کې بمباری شروع شو د دوی جنگ راغی هغه بهرنی اتباس په افغانستان کې د امنیت په لور په مسؤلیت نه درلو د خپل تیری له پلوه د ژبې له پلوه ستونزې د نړۍ په هغه اول وختو کې لاړ متوارث ول روسي سپاربي ملکونو کې هغه ته زمينه مساحت خپل خپل هوادو ته لاړل د القاعده په نامه موږ څوک دلته اوس هیڅ نه وینو نه څوک نه لیدلې دي نه اجازه دي پالت د سپات ورکو د افغانستان له خاورې نه د امریکا په ضد د یو متحدینو په ضد استفاده وکړي دا موږ ژمنه کړې پړون کې نو دوی بیا څنګه نړیوال دا خبره کوي او حکومت هم وایي چې دوی روابط لري دغه د روابط مسله اصلا مفهوم نه ده نه ده معلوم چې دا څه معنی لري چې دا په دې معنی وي چې موږ سره وسته یا وسره د تاکتور دا خو غلطه خبره ده موږ غلطه ده او بیا امر ده په تړون کې موږ دا ویلي چې افغانستان خاوره به د امریکا او د خپل متحدینو په ضد نه استعمالي نن هم دا تصدیق وشي چې دا به ځکه نه ورکو افغانستان خاوره په صفت امریکا بریدو کې یا د امریکا د متحدینو هغه په وړاندې سره واقع دا ژمنه موږ وسم کو بیا يم کو دا باندې موږ وعده کړی د ترجمان ژمنتیا لرو نور روابط مبهمه اصطلاح او استعمالول دا نه انکه راغلي دي نه موږ دې اما دا چې نړیوال ملګری ملتونه وای چې دوی اړیکې لري دا تاسو را دوی نړیوال او مثلا متاسفانه د غځنی نړیوال ټول د استخباراتو د غلط معلوماتو په اساس موږ دې تر شا د قابلیت لري هغه غلط معلومات مخکره کول غواړي تړون ته ځان رسول تاسو د سکول په رابول او خپل قدرت او تمدیدول او خپل واکمنۍ غځول دغه لپاره لکه ترنګ استاکټات دول لکه کانو ولا اوس دې تم لا ساچول دې نه راځي چات کې او غلط بهنه ایجاد کا په لادي غریب باندې دا کار کوي پیسې آتا پینې چړونی زې ادارو ته غلط کې ورکې هغه غلط راپورونه خبرې کې او په دې ملګرو ملتو په نام باندې عنوان سی او یادې بل کوم ادارې په دې چړنې په نام عنوان چې دین استفاده وکي دا معلومات غلط دي موږ خپل منطقه بیا تکرارو افغانستان کې موږ تړون د تعهداتو لمخ ته اجازه نه ورکو چې د امریکا په دې خاورې استفاده وکړي تاسو مخ کې دې دا ونه وکړل چې ځینې علما غلامان دي چې دوی ځینې خبرې کوي چې دغه نظام اسلامي د جمهوریت اسلامي نه ده نو دوی بیا وایي چې خپل عبد الله موهب بیا تاسو په همدغه نوم یادې دوی وایي چې تاسو ګروګان نه ځان وباسي د پاکستان راسي مخامخ مونږ سره خبرې وکړي او یو متل ده فارسی کې یو متل موږ تاسو لرو وایي دی به دیوانه میخند او دیوانه بد دی دوی دا خبره کوي ولې ډیر واضح ده د میلیونونو افغانان په دې باندې پیږي ماشومان اتل پیږي هغه څوک چې عقل لري منطق لري چې غلامان څوک دي د اصل کال څوک په د لوته کولان دی راوټو کېدل او څوک چې بهرني پیسې وسره دي څوک چې بهرني دریشي په تن کړي څوک چې بهرني بوټونه اغوستي څوک چې خپل افغانان په کورو باندې بهرني په ملکه خېدي څوک چې تیاسو څوک چې خبرات په خدمت کې دي څوک چې نظام او چوکاټ هر څه لقب نه تمویلي کې رشته کړي دا خلک د دروازې شاندي تلمر نه انکار
اما هغه خلک چې بیرته راځم ستاسو مخکنی خبرې ته چې تاسو ویل د نورو نه تمویل کیږي، دا چې دوی اول مقاومت د تاسو پر وړاندې وکړل، حتی له اوانه امکانات ورته راغورځېدل، همغه تاسو حاضر یا چې حکومت ورسره جوړ کړئ، ولې دا نور چې ورسره په هغه جنګ کې عملا داخل نه و، د هغه تاسو نه منئ؟ یو خبره دا ده چې موږ هېڅکله ملي څوک نه منو، موږ ټول افغانان منو. د دې دپاره چې د افغانستان جنګ لمن ټوله سي او اشغال پای ته ورسېږي، اسلامي نظام تامین سي، د دې دپاره موږ دا قرباني بالکل ورکو. چې تا موږ سره جنګ کړی، څوک په مقابل کې هغه امریکایانو سره ولاړ هم و، هغه اوس دې تعذر وشي، هغو ته دغه فطت پایا نظام راسي کینی او د افغانانو په ضد باندې فعالیت لاس واخلي. دلته نظام په وړاندې باندې فعالیت ونه لري، پرې چې افغانان یو اسلامي او ارام حکومت او نظام ولري، هم باید په دغه ارام سوري کې ژوند سره وکړي. حکومت وایي، مجاهد صاحب حکومت وایي چې طالبان د قدرت لپاره جګړه کوي، او دوی د قدرت لپاره حاضر دي چې حتی افغانستان له منځه یوسي. نو تاسو ورته د قدرت لپاره اسلامي اختیار کړ، دغه چوکۍ لپاره چې خلک د امریکا افریقا پورې اسلام لپاره کول نه غواړي، لاس زموږ هېواد استقلال ګټي، زموږ هېواد امن راځي، اسلامي قوانین پکې پلي کېږي، افغانان د آرام ساتي، اخیستی ستاسو نظام لپاره خو موږ قرباني پیله شکه ورکړو. اما تاسو وایئ چې ولسمشر دې له واکه لرې سي، که چیرې له واکه لرې کېږي، د ده نظر دا ده چې نظام پاشل کېږي، خلا رامنځته کېږي؟ هغه موضوع ما مخکې یادونه وکړه، د یو ژورنالیست د ځواب د سوال د ځواب کې ستانګزي صاحب وویل چې دغه د کابل اداره سې د خنډ ده، اوس د سولې په وړاندې موږ بېله شک چې خنډ وینو. او دا یو دومره نه میاشته کېږي دا په موږ وزنډوله تر اوسه پورې قایم تمه دا اوسې انتخابات امریکای انتخابات په سترګې نیولې، او دا بېله شک دوی دي. اوس هغه د غوښتنه کېږي چې اشغالګر ځواکونه د لدوی نیلام نه وځي، دوی د قدرت ته وخت راسي. نو دغسې یو حالت، دغسې یو رژیم منل ولې موږ ومنو؟ هماغه اولنۍ پوښتنه بیا درڅخه کوم، مجاهد صاحب، بیا پروګرام پای ته رسوو، که بهرني ځواکونه له افغانستان څخه ووځي، تاسو تضمین ورکوئ چې جګړه به نه کېږي؟ تضمین هېڅ چیرې څوک نشي ورکولی، ولې دا موږ وایو چې بهرني ځواکونه د جنګ یو ډېر عمده فکتور او عامل ده، یو لوی لوی علت د جنګ په خپله پای ته رسېږي. بهرني اشغال دلته د داخلي جنګ غوښتونکي په خپله له خپلو ارادو نه ګرځي، دلته جنګ نه غواړي، او موږ بېله شکه چې موږ جنګ نه غواړو، موږ ارام غواړو، سوله غواړو، په ملک کې دوامداره آرام د خلکو لپاره غواړو، او سپل غواړو، او هغه په اسلامي نظام په واحد نظام کې راځي. له هیچا سره موږ نه دښمني کوو، نه بدي کوو، نه غواړو چې فکر تکرار کوو. باید ټول په ګریوان کې سر کته کې ګذشت کې تحمل ولري، او دغه هېواد د بحران حالت راوباسو، خپلې نفسي غوښتنې پردۍ دیکتي، پردۍ مفکورې او پردۍ نسخه دلته عملي کول نه تېر شو، افغاني حل رامن. ډېره مننه کوم مجاهد صاحب له تاسو نه. درنولدونکو، تاوده بحثونه پر همدې ځای سرته رسیږي. د خدای په امان. لا لدلمو مننه.